زه خزایم او ته نارینه ای. لیکن خبره چې ته څنګه نارینه ای؟ که ته فکر وکړې نو یوه زمانه وه، داسې زمانه چې ته هیڅ هم نه وې. هو، ته هیڅ هم نه وې، بلکې د نشت په حساب وې. ما تاله د زړه غوښې او د ځیګر وینه درکړه. لوی انسان مې کړې او انسان مې درنه جوړ کړ. لیکن ته چې نن نارینه شوې، ستا په مټو کې زور پیدا شو. ته له مانه زما حق اخلې؟ زما مرۍ خپه کوې او ما خورې؟ صرف په دې وجه، ځکه چې زه ښځه یم، زه کمزورې یم، او د خپلو مټو زور مې د زړه د غوښې او د ځیګر وینې په شکل کې ستا مټو ته درکړی دی. آیا دا نرتوب دی؟ دا انصاف دی؟ دا انسانیت دی؟ نه، دا نرتوب دی، نه انصاف دی، او نه انسانیت دی. دا د لړم فطرت دی، او ته لړم نه، ته انسان یې، او زه ستا مور یم. نو د دې لپاره ته د خپل انسانیت ثبوت ورکړه او خپله مور مخره.